سلامونه د لندن په سړکی د بی بی سی نړیوال مرکز ته خراغلاست زه سنا سپیم د خبرونو له سټو سره د فرخوندې قضیه محکمې اوس یوولس پولیس په قید محکوم کړل او په بیغوری یې پړه وبلل بی بی سی د 2022 کال فوټبال اتلولوی نه وړاندې په قطر کې د کډوالو کارګرو د ژوند د حالت ګوري او هغه روباتونه وینو چې د انسانانو له ډیرو تیروتنو وروسته د تیروتنو د مخنیوي په هیله جوړ شول ستړي مشئ څو شېبې وړاندې کابل کې د عدلیې وزارت د موټر پارکینګ ځای ته نږدې چاودنه شوې چې په سیمه کې د بی بی سي خبریال وایي چاودنه د عدلیې وزارت د کارکوونکو د رخصتېدو پر مهال وشوه چې د مرګ ژوبلې امکان پکې شته د دغې پېښې بشپړ جزئیات به وروسته د بی بی سي په پښتو ماښامنۍ راډیوي خپرونه کې واورئ خو په دې خپرونه کې په افغانستان کې یوې محکمې یوولس پولیس د مارچ په میاشت کې د خلکو لخوا د یوې ښځې د وژلو په چاره کې د بېغورۍ له امله په یو کلن قید محکوم کړي دي میرمن فرخونده په درواغو تورنه شوې وه چې واقع قرآن شریف یې سوځولی و ځینو نیوکه کړې وه چې د کابل پولیسو مشر باید محکوم شوی وای په دې قضیه چې ډېر غبرګونونه یې وپارول وار د مخه څلور کسه د اعدام په سزا هم محکوم شوي دي سید عبدالله نظامی وروستي جزئیات او غبرګونونه لري په کابل کې د وژل شوې پیغلې پر خوندې په تړاو یوې بلې محکمې دا پولیس محاکمه کړل په محکمه کې نولس پولیس د قاضي د پریکړې په انتظار وو د دوی له ډلې یوولس یې په یوه کال بند محکوم کړل شو په دې تور چې ګواکې دوی په خپلو دندو کې ناغېړي کړې ده د دوی له ډلې اتو ته یې برات ورکړل شو سپین وګڼل شو ځکه چې قاضیان ویل د دوی د جرم کم دلایل او ثبوتونه ورسره نشته دی هغه کسان چې په یو کال بند محکوم شوي د کابل ښار د دویمې امنیتي حوزې امیر او ځینې نور لوړ پوړي پولیس افسران او پولیس ساتونکي پکې وو دا چې مدني فعالان او خلک د قاضیانو د دې پریکړې په تړاو څه غبرګون لري د ولسی جرګې غړي هلی رشاد را سره ده له ده به یې وپوښتم اغلی رشاد تاسې د قضا پریکړه واورېدله لاتله ډکه وه د حقوقي لنګانه دغه متهمین یا مظنونان څوک څه په محکمه کې دوی مدافع وکیل نه درلوده چې دا خلاف د قانون ده او بل دوی خپل مدافع لپاره کافي وخت ورنه کړی سو چې دوی خپل دفاع کړي وای درې مدا خبره کوم چې دغه یو لس نفر چې دوی متهم پیژندل دوی په غفلت وظیفوي جرم باندې مجرم وګڼل سول او دلته یوازې د غفلت وظیفوي خبر نه و دلته مختلف جرمونه وي بعضي غفلت وظیفوي وو مګم بعضي سهم درلوده په جرم کې لکه چې موږ تاسو په اکسونو کې لیدلې چې یو پولیس کومک کوي چې فرخونده په دیوال وخیزي یا په بام وخیزي یعنی لاس یې خلکو سره یو کړی و نو دا خو غفلت وظیفوي نه ده او بل هغه پولیس په لاس کې سلا درلودله او د کولای شي چې هوایي فایر وکړي او یا ځینې نور داسې ډارنې وکړي او دا خلک دسکیر کې پرې نه دي چې داسې یو عمل ته لاس ووي موږ متاسفانه ولیدل چې دوی هیڅ نه و عمل ډېره مننه وکیل صاحب له دې وړاندې د کابل یوې لومړنۍ محکمې څلور تنه د پرخوندې د وژنې په تور هغوی ته د مرګ سزا واوروله په هغوی کې اتو تنو ته د شپاړسو کلونو سزا واورول شوه او د شپاړسو کلونو بند سزا واورول شوه دغه ډول په دوی کې ځینو ته برات ورکړل شو اتلس تنه یې سپین وګڼل شو لا هم وروستۍ محکمې پاتې دي او به کتل شي چې په هغوی کې څه کیږي سید عبدالله نظامی وو پیراخ کې لومړی وزیر حیدر الابادی له شیعه ملیشو سره ویني چې وګوري څنګه کولای شي له اسلامي دولت نومېدلې د رمادي خار بیرته ونیسي دا یوازې رمادي نه دی چې عراقي حکومت یې د بیانیولو لپاره جنګیږي په بله برخه مهم ستراتیژیک خار موصل باندې هم جګړه روانه ده بی بی سي د ځانګړې اجازه ورکړل شوې وه چې له عراقي پوځي ماموریت سره مله شي او وګوري د عراق هوایی ځواکونه د شمالي سیمو څارنه کوي او پوځي چورله کې له هوا څخه په سیمه کې د اسلامي دولت مرکزونه په نښه کوي دا پوځي عملیات د موصل بیانیولو لپاره ترسره کیږي او په لومړي ځل د عراق هوایی ځواکونه یو بهرنی ژورنالیست ته اجازه ورکوي چې له نږدې یې وګوري یو بریالی بریدو
چې په نخښه شوی ځایونه پکې لمنځه ولاړل. دا د داعش د وسلو ګودام و چې له چاودیدونکو توکو ډک و. خو څو شېبې وروسته پیلوټ ولیدل چې د اسلامي دولت جنګیالي په څو موټرو کې همدې سیمې ته را روان دي. خطر دا ده چې موږ د دښمن پر سیمه الوتنه کوو او کیدای شي پر موږ ډزې وکړي، خو له دې وړاندې چې هغوی ډزې وکړي موږ یې پنخه کوو. په دې ډول عملیاتو کې څلور پوځي چورلکې چې په درنو وسلو سنبال دي برخه اخلي او کله ناکله ورسره ائتلافي ځواکونه هم همغاړي شي. په اونۍ کې درې ځله دا ډول عملیات ترسره کیږي. په سیمه کې ځانګړي ائتلافي ځواکونه برید ځای په نښه کوي او بیا پرې هوایي ځواکونه برید کوي. تیر کال هوایي بریدونه په دې موخه پیل شو چې له ځمکني ځواکونو او په ځانګړي ډول له کوردي پیشمرګه ځواکونو سره مرسته وکړي. موږ هڅه کوو چې موصل ته ورسیږو او له ختیځه تر لویدیځه عملیات وکړو. په کلاره کلاره موصل کلا بند کړو او بیا د خپلواکۍ عملیات ترسره کړو. دا عملیات عراقي ځواکونو ته ډیر مهم ځکه دي چې کیدای شي د اسلامي دولت پر وړاندې جګړه کې یو بدلون راولي. او د نړۍ په نورو خبرونو کې د بشري حقونو یو نړیوال فدراسیون وایي په مصر کې امنیتي ځواکونه د بندیانو پر وړاندې ډېر جنسي تاوتریخوالی کاروي. د دوی رپورټ وایي له ښځو رانیولې تر ماشومانو او سړو پورې په جنسي ډول ځورول کیږي. رپورټ کې راغلي چې دا تاوتریخوالی له هغه راهیسې چې په 2013 کال کې مصرای پوځ واک ته ورسېد ډېر شوی دی. د مصر د کورنۍ چارو وزیر وایي تر هغو چې یې رپورټ نه وي لوستی څه پرې نه وایي. د تنزیه فرانسوي مجلې شارلی ابدو یو کارتون ښکونکی لوس چې د پاریس له برید وروسته یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کارتون ښکلی و له مجلې ځي. رینالد لوزر یوې فرانسوي ورځپاڼې ته وویل کار یې له هغه وروسته بیخي ګران شو چې ملګري یې د دوی پر دفتر په برید کې ووژل شول. په جنورۍ میاشت کې 12 کسان هغه مهال ووژل شول چې دو اسلام پالو وسلوالو د دوی پر دفتر برید وکړ. د استرالیا لومړی وزیر ټونی ابټ وایي هغو کسانو باندې به هیڅ رحم نه کوي چې ترهګرو ډلو سره یو ځای کیږي، وروسته بیا پښیمانه شي او غواړي بیرته هیواد ته ستانه شي. د دا خبرې هغو رپورټونو ته په ځواب کې کولې چې ویل یې درې استرالیایان چې سوریه کې اسلامي دولت نومي ډلې سره جنګېدل غواړي بیرته هیواد ته لاړ شي. د دې سړو مدافع وکیلان وایي دا خلک له جهاده نه خوښ دي او ښایي نور هم ترهګرو ډلو سره له یو ځای کېدو منع کړي. او ساينس پوهانو داسې لار جوړه کړې چې له مخې د تومنې په مرسته له بورې مورفین او نور ورته درمل جوړوي. د طبي کیمیاوي بایولوژي په ژورنال کې څېړنه خپره شوې او وایي ساينس پوهانو یوه تومنه په جینیتیکي ډول جوړه کړې چې کولی شي هغه پیچلې پروسه ترسره کړي چې بې له دې چې د اپیمو له ګلانو کار واخیستل شي بوره په مورفین اړوي. دا د درملو په اړه ژمنې ډیروي، خو د غیر قانوني کورنیو درملو په اړه یې اندېښنه هم لوړه کړې ده. په قطر کې د بی بی سی یوه ډله نیول شوې ده. دوی هلته د هغو کډوالو کارګرو پر ژوند رپورټ جوړوه چې د 2022 کال فوټبال نړیوال جام لوبو ته د لوبغالو په رغونې بوخت وو. ډیری دا کارګر د آسیایي هیوادونو دي. زموږ د منځني ختیځ خبریال مارک لوبل له خپله کاسه او ژباړونکي سره لومړی نیول شوی، تحقیق ترې شوی او بیا د دوو شپو لپاره زندان ته لیږل شوی و. له هغه راهیسې چې واړه خلیجي هیواد قطر د فوټبال تر ټولو سترو لوبو د کوربتوب سیالي ګټلې، د نړیوالو پام یې هم خپل کړی، خو ګرانه هم ورته پرېوتې. د ټیټ مهارت، بهرنیو کارګرو پر کاري او د اوسېدو پر حالت اندېښنې. حکومت موږ ته دغه نوې جوړه شوې ودانۍ راښکاره کړه. دلته اوسېدونکي بهرني کارګر هیڅ ډول شکایت نه لري. د لامبو ښکلی ډنډ او په عصري توکو سنبال د ورزش خونه. هغه کارګر چې د نړیوال جام په پروژه کې کار کوي او دلته اوسي بختور دی. د خارګوټي برې غاړې ته موږ د بهرنیو کارګرو په یوه بس کې سپاره شو چې معلومه کړو څه ډول ځای کې اوسي. موږ خبر وو چې حالات تر هغې ډیر خراب دي چې موږ ته خول شوي، خو نه وو خبر چې د قطر حکومت مڅاري. دلته د پلټنې پر مهال زموږ د بی بی سي ډله ونیول شوه، وپوښتل شوه او دوه شپې یې په بند کې تیرې کړې. د فوټبال نړیوال فدراسیون فیفا وایي زموږ د بند پلټنه به کوي. دوی وایي پر رسنیو د هر ډول بندیز قضیه به جدي ساري. بی بی سي او نړیوالو رسنیو دلته د بهرنیو کارګرو له ناوړه حالته پرده پورته کړې او دې د قطر حکومت ته لوی سرخوږی جوړ کړی.
زموږ د بندي کولو په اړه چارواکو سم توضیحات ورنه کړل او حکومت یې داسې چلند کاوه لکه هیڅ چې هم نه وي. ما د قطر د کارګرو له وزیر وپوښتل چې آیا حکومت یې د رسنیو په پوښښ بې باوره دی؟ هغه شمیرې چې له موږ سره دي هر څومره چې کمې وي بیا هم ډېرې دي، خو له هغو خورا کمې دي چې په نړیوالو رسنیو کې خپرې شوې. د 2022 کال فوټبال نړیوال جام چې هر څومره رانږدې کیږي پر بهرنیو کارګرو باندې خلکو پام هم زیاتیږي، او دا چې د قطر حکومت له رسنیو سره څه ډول چلند کوي دا هم د ډیرو لپاره د اندېښنې خبره ده. په سپورتي خبرونو کې زیمبابوې پاکستان ته رسیدل ده. دوی په لاهور کې له کوربه هیواد سره لوبه لري. زیمبابوې لومړی د آی سی سی بشپړ غړیتوب لرونکی هیواد دی چې پاکستان ته له هغه وروسته ځي چې په 2009 کال کې د سریلانکا د لوبډلې پر بس برید وشو او څو کسان پکې ووژل شول. دغلته سخت امنیتي تیاری نیول شوی دی. دوی په دوه شل ورځې نړیوالې لوبې کوي چې د می په 22مه پیلېږي، وروسته به درې یو ورځنۍ لوبې لري. د چلسی روزونکی هوزی مروینیو د تیر شپې د ماتې له امله د اتلولۍ لپاره خپلې سیالې ډلې ملامتوي. دی وایي هغوی چلسی پرېښود چې ژر اتلولۍ وګټي. د چلسی سیس فابریګاس په 29مه دقه کې د سره کارټ په لیدو له لوبې وایستل شو، او د 14 نه سوځېدلو لوبو لړۍ یې د سایدو ابراهینو او کریس برانت په ګولونو پای ته ورسېده. دا یک شنبه چلسی له سندلاند سره د روان لوبیز موسم وروستۍ لوبه کوي. او د موټر ځغاستې کاناډایي چلوونکی جیمز هچکلیف د پښې له عملیاتو وروسته په روغتون کې دی او حالت هم ښه ښودل شوی. د یکشنبې ورځې د انډیاناپولیس د 1500 متره ځغاستې ته د تمرین پر وخت ټکر وکړ. د دغو لوبو په درشل کې تر اوسه درې چلوونکو ټکر کړی دی. د لوبې سنبالونکو اوس سخت قوانین وړاندې کړي دي. وسم داسې روختون ته ځو چې د درملو پاکټولو، لیګلو او را لیګلو ټول کار یې روباتونه کوي. د دې چارې موخه دا ده چې د انسان په لاس د نسخو د ناسم لوستو او درملو تبادلې ستونزه راکمه شي چې له مخې به یې په نړۍ کې د میلیونونو انسانانو ژوند هم وژغورل شي. نوري سرعت لري، روبات یې چلوي او هر ورځ سلګونه خلک ژغوري. دا د درمل جوړولو راتلونکی دی. دا په ټوله نړۍ کې یوازې له څو روغتونونو یو دی چې درمل پکې روباتونه پاکټوي، بیلوي او له یو ځایه بل ته لیږدوي. دې کوټې ته له روغتونه نسخې راځي او بیا موږ له غوښتنې سره سم درمل بیرته ورلیږو. روباتونه د درملو کڅوڼې اخلي، سمې کڅوڼې، او بیا یې د ټیوب سیستم له لارې بیرته روغتونونو ته لیږي. دا ځای له یو لړ حیرانوونکو شمیرو وروسته پرانیستل شو. په نړیواله کچه شمیرې ښیي چې د ناروغانو مړینه له 5 تر 10 سلنې د درملو له لاسه وي، د هغو درملو له لاسه چې د لیګ پر وخت تیر بیر شوي. په 2001 کال کې زموږ په روغتون کې یوه څیړنه وشوه، وی ښودله چې 13 سلنه مرګ ژوبله ښایي د درملو د سم او یا ناسم سنبال له امله وي. عمده ستونزه د نسخې ناسم لوستل وو چې له امله یې ناروغ ته ناسم درمل ورکول کېدل. په ځینو قضیو کې خو کارکوونکو اصلا ناروغ ته درمل نه ورکړي او هیر شوي وو. د دې سیستم موخه دا ده چې د انساني تیروتنو مخه ونیسي. دا هر څه دلته په مرکزي درملتون کې پیلېږي. دلته درمل په ځانګړې اندازه په پاکټ، بوتل او کڅوړه کې اچول کیږي. له دې سره ناروغ ته تر حد د ډیرو درملو د ورکړې مخه هم نیول کیږي. وروسته بیا درمل نومول کیږي او یو کوډ ورکول کیږي چې روباتونه بیلوي او راخلي. د انسانانو خلاف ناشونی ده چې دا روباتونه د بیلابیل او یو ډول درمل سره ګډ کړي. د ناروغانو لپاره نو له انسان سره تماس تر حد څه غوره دی، خو د نننیو روغتونونو په بخت چاپیریال کې کارکوونکي ډاډه دي چې دا ډول ګامونه به وکولی شي خلک یو څه خوندي وساتي. نو دا خبری خبرونه مو هم همدلته په همدې رپورت پای ته رسیږي. زموږ دا و نور خبرونه د څلورمشتو ساتون لپاره زموږ پر ویب پاڼه کتلی شي. بی بی سی پښتو ټکی کامې پته ده. نو خبرونه هم دومره و. بلاغه مو سبا د جبر همدې وخت خبرېږي. ښه وخت، ښه شپه.